فرعون لوی ظالمو اول نمبر ظلم خیداو چوی انا ربکم الاعلا زستاسو لوی خدیم دا غر ظلم دی تعالی دا اقل دیل خدی در کردی دا سترگی اللہ دیل پارا در کردی دی چی دا خدی مقابل کی ادرے گا انا ربکم الاعلا زستاسو لوی خدیم نمبر ایک دوی مسوا بن اسرائیل و سیدل پا مصر کے دا دا یعقوب علیہ السلام نوسیو یعقوب علیہ السلام چکل مصر تراغی دا حضرت یوسف علیہ السلام ملاقات لا نو دا یعقوب علیہ السلام دولس بچیو دولس دا دی دولسو بچونا دا غنصب خور شو او دا مصر دا نیم نزیاد یا نیم تبرابر دا دا یعقوب علیہ السلام اولاد شو دا مصر چکم خپل خلکو ذاتی کم خلکو بعد شید آغی پلاس کے وا وزیران اغویو فرعون دا اغوینو اغیت بے قبطیان وے ناغیبا دا موسیٰ علیہ السلام پا دے قوم باندے دا بن اسرائیلو کے موسیٰ علیہ السلام امروستو پیدا شوے دے حارون علیہ السلام پاکے پیدا شوے دے نو اغیبا پا دوی رزیاد ظلمنا کول دا دا ٹٹو کار پا دوی کاؤ ٹٹے پا سپا کول لارو کو سو کار دا چوڑیانو باندے چے مگنن کم خدمت کول دیرانو نا بے پا دوی چلول او پا خزو بے والا پا کورونو کی خدمتو نا کول چے تاسو خدا بار راغلے خلق یا تاسو خدا مصر خلق نے نمگلہ پا کور کے خدمتو نہ کوئے پا ما شمانو بے والا خدمتو نہ کول او چے کم زوری کارو نہ بو نو ابا بن اسرائیلو کول دا یعقوب علیہ السلام لقب اسرائیلو دا غی اولاد بکول دا کارو نہ نو فرعون خوبو لی دو ویزا پا خپل تخ باندے ناستے ما او یو سلے راغے پا زمری سور دے پا زمری باندے او چابک و سر دے او دے نیغ زمان دے دربار ترا ننوت او چے دربار تا سنگ را ننوت پز مری سور دے خدا پاک دا سوک دے او راتلو سرا دا غزمری نکس شو او زمان دے تخ لے او لطا ورکلا چے لطا ورکا زمان تخ پری وطا او زمان گریوان تیلا سواچو او دا تخ نے سردلان دلان دے رو گردولو نو فرعون دا خپلو خلقو سر مشورہ اکلا وی دا سے خوب ملی دلی دی سیب دا زمری باندے چی کم سڑی را روانو نو دا دی پا خیال کی را دی چی دا دا کم طرف نر روانو سنگ شکل سڑیو وی یو دا دا بنی اسرائیل و دا طرف نر روانو اگا زمانگا نوکران قوم چی کم دی دا یعقوب علیہ السلام نوسی اگی طرف نر روانو او شکل ایم دا اگوی پشان معلومی دا دار چا شکل معلومی گی دار قوم دا شکل نا پتہ لگی چی دار دے قوم سرا تعلق لری لکو دا پنجاب نیو مل مراغ دل تکی ناستو او تاسو سرا خبریم نیکلی تاسو تاو پتہ لگی چی دا پنجاب دے دا پختون نا مخ نا پتہ لگی چی دا پختون دے بیا پختنو کم دا باز علاقو خلق پی جندلی کی گی چی دا پلان کی علاقی ری دا پلان کی علاقی ری دا پلان کی علاقی دے وی بلکل شکل نا دا سی معلومی دو چی دا یعقوب بن اسرائیل والا دے او دا غیر طرف نمراغے وی سیب دا خوب تعبیر دے واضح دے سنگ دے وی دوی کی با یو الگ پیدا کی گی بات شیب ہم دا ناخلی و سردلان دے با دے گردائی او طاقت با سرائی دکا زماری طاقت دے کونٹے پلاس کے او چوکا پلاس کی نیول دا طاقت دے او ستا دربار تا با نیغران نوزی تاکہ با دون جورت نی کی دے منے کے او نبستا نوکران منے کولیش او دا تعبیر او طولت او بیدکو دا تعبیر سوکو سرا بس ویدا چلو کچی دیتا بند تلل پکار دی سیلاب چکل پسر راشی نو بیاتی دان نشخلاص ہو لی مخینا بوتا بند تلل دیتا مخینا بند تلل پکار دی سنگا با بند تلو ورتا وی بس اڈر کوا او بن اسرائیلو کچی سمر ما شمان پیدا کی گی داملا کوا دا ختم کا بدالک بارو پیدا نشی یعنی دون قام قلو دمر بی وقفانو چی رب العالمین دا کمسیس فیصلہ کڑی وی اغیتا سوک بند تلل شی اللہ فیصلہ اکلا چی رب فیصلہ اکلا سپیر بچی تاغی تبن سنگ تلے تاغی تبن نشی تلے خدا ردی او خپل سوچو دا اللہ دا حکم دا اللہ دا قیدے او دا اللہ دا فیصلے پا مخی زمارونو دا انسان تدبیر اس کار نشی کوئی تقدیری مسئلو کی تدبیر کار نکی تدبیر فیل کی گی بیا تو با عرص عمر تدبیر استعمال کے خوچ تقدیری مسئلہ پیراشی ہو دا تقدیر تورا پیراشی تدبیر فیل تو بچے بوزے او تب پاسپتال کے داخل کے چیدے با بچی خوچ دا مرگ تورا دا اللہ دا طرف المقدر پیرا پریو دی اگر تدبیر ختم دا ڈاکٹر پا مخ کی بات ساخی جی
پاپریشن تیٹر کے بتے ساخی جی اکسیجن بہت لگی دی لے اصابت خی جی دزل مشین بہت لگی دی لے اصابت خی جی ولی تا تدبیرو کو تدبیر دا پاس دا چا تور رالا دا اللہ دا تقدیر اے کیسے لکھی خیر و خلاص نو سپیر دلتا دوکش دا غا وقت کدی سپیر لپکارو چو یارے دے او تا ولی مانا بات شی بالی ولی بسر دلان دے غرزے گم دالک بسوک چاک دکی بطاقت سوک پیدا کئی اللہ با پیدا کئی ما خدا خدا مقابلہ کے دا خدای اعلان کرے دے اوہو دانا دا پکار بس تو بطائب کے دل پکار ہوئر تھا لیکن اگر نور مچت شو اڑا ریو اس تو وی بنی اسرائیل کے چھو سبرا ما شمان پیدا کی گی اگر وجنے ظلم زیاد شو دا بل ظلم اگر اللہ سر ظلم او ورپسی مخلوق سر ظلم چھے پا بنی اسرائیلو باندے تخپل ٹٹے پاکے او تا پلا رو کسی جا رو کے او تا دا غیب پا خودو پا ما شمانو پا کورونو کی خدمتو نکے او پٹو کی پکارو نکے اڈرانو نکے خوارے دا غیو ظلم دا بل ظلم شوروش بس چکم ما شم با پیدا کیے دا پا گوان کی پتہ لگی جازوسان گردل ما شم بے رہو آج مون مخ کے بے لال کا چاگک کولش لیکن زمارونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے ظالم دے پخپل ظلم باندے سرنو چھتے ظالم دے دانو چھے ظلم کوم او ما تسوک نشیرہ رسے دے اللہ پاک رسول اللہ مبارک فرمائے ان اللہ لیملی الی الظالم خدا ظالم لمحلت ورکے خوچے کلے انی سینو بیتے سوک نشیرہ خلاصو دے بیا اقا ظالم چغی و باسی پکٹ کی پروتی او یو یو چغی دا اسمان پوری خیجی خو اللہ بیارا نہیں بلی بیارو نیسی مگا خون اخری کئی کلا یو دے سلو باسی کلا بل دے سلو باسی کلا جامع کرپی کلا دا خوراک شیر ورزی خوچے کلا دا لٹ اگر سیخ پی دا پاس راغی باس بیا اسم نشتا خبر ختم نبی علیہ السلام فرمائی زنویب چھے اللہ ظالم لمحلت ورکی چھے کلے ونیسی بات بیان پری دے او نیتی بیا سوکلا سولیش خدا منگا ایمان دے اللہ پاک دا سوکرل چھے دا قوم و تروچت سو سیب دا خوچے دا ما شمان تا وجنے نو دا بڑاگان بمبلشی دا زوانان بمبڑاگان شی نو بیا بکال دو سالور لس شل کالا پا زمان خدمت سوکے نو دل طبیعت تیر ہوا تا وی یو کال وجنے بل کال موجنے اس پیر بچیا اس پیر بچیا کپا دا کم کال کے نو وجن دی کیا گا پیدا شی سبکے نو چی پا کم کال وی موجنے نو پا آگا کال خدای حضرت حارون علیہ السلام پیدا کر او پا کم کال چی وجنے نو پا آگا کال اللہ پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا کر او چی سنگا موسیٰ علیہ السلام اللہ پیدا کر نو اقا زینا اطلاعو رسید پولیس تا چی دے کور کے معشوم پیدا شوید حل کو تا پتہ لگی چی پولیس والا سنگ پا کور را دن نشو اللہ دلتا دا موسیٰ علیہ السلام دا مور نا اقلو تختاو بعضی وقت اللہ دا سم کئی او لگیا دا تنور چی دا موسیٰ علیہ السلام مور تنور چولی دے او خشاکی پکی چولی دے او تنور کے اور بلیگی غرغانده دا او دا بچی و سردلتا پا دا غیق کرے موسیٰ علیہ السلام و سردلتا غیق کرے او تا نور چولے دے او دقا دی چی کارندہ پیرا دن نشو اللہ دماغ التکلل بلکل دا موسیٰ علیہ السلام پا مور لیوان توب لیوانی خو نپوئی گی موسیٰ علیہ السلام تا نور کی اگردو اس لیوانی خو نپوئی گی دقا وقت پہ خود جنون را وست تا نور کی چی اگردو اغیرال الماشم سے جو دا اس لیوانی تول کوری اولتا اولتا ما شم کم دے اخدا خو پاگل دا لی بنے دا بس اگی واپس لارل چی واپس لارل دا موسیٰ علیہ السلام دا مور پا دماغو کی واپس خود اقل راوستو او مج بچے میں سشو موسیٰ علیہ السلام تنور کی پروت تے گت اخلا کی بندلے دا دا پیو پا دیا غروی او روچہ تیکر دا مظلوم خدای مدد کئی چی رو چھتے که اسو پتاو لگی دا چی دا خو ماب نپریدی اس بیا رازی اللہ پاک و تعالی کی واچو صندوق جوڑ صندوقی جوڑ او پا صندوق کی دا بچی وروا چوا وروا چوا
او بند کا او دریاب ته ورولہ دریا نیل ته ورو غرزا او لور توی بچے زوار پسے رو رو ور پسے زا چې پتو لگی چې دا صندوق کم خوازی معشوم صندوق کے پروت تے اس چې الله پاک کدا چا دا جن فیصلہ کړي قسم په خدای کا سوک دے سو باسی او چې دا چا دا مر فیصلہ الله کړي بنا ورته جوړیږي صندوق رو رو چپا وڑی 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 ادی فرعون دا محل دا دریاب پا غالاو او دا دی دریاب نا یو ولا دا دا محل تا دن نتلیوا نو جبریل علیہ السلام ولا رو رو دیکا ورکی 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 اغوالی تا ولا جوڑکا پا اغوالا که دن نلا ال دا فرعون زنانا و وینزی و جنکی را غلی دی اغی دا غا چمن که دا لختی پا غالا دا غوالی پا غالا لگیا دی یا لام بیا لو بکی صندوق ورغی یا سنگ اخکتا وغی سرون خطر او دا صندوق کسی دی چی رو چتے که او صندوق کلو که خشتا ماشوم پا که پروت دی اقل سوی اوہو دلتا اقل جدا مسئلہ را لی او خو خدایا دا دشمن کورتا ورغی کم دشمن دا چی کور یریدو کور لولا ماشوم لار او دا بسکی گی وچی بی بی آسیی سنگ کو لو کو ماشو میں روچت کو سینے پوری اونی وا بس اتفاقی رب دا بی بی آسیی پزلکی دا موسیٰ علیہ السلام سرا منوا چولا چی فرعون را گے اے یو خبر در تکم خوگر زمان بمانے او فرعون پا دی عشقو سبا وے وائے سبے یو ماشو میں منتی دے دا قصندوق رولو او زمان دیر خواخ دے قررت عین اللی ولک ستا دا پارا مم دستر گو تندک وی او تبم پی خوشحالی و زبم پی خوشحالی کم دے دا دے وی ستا دا پارا بی خوما دا پارا ندے علماء وی وی که فرعون دا سی ویلیو چی او دا ما شم بستا دا پارا مم دا خوشحالی زری ای او ما دا پارا مم دا خوشحالی زری ممکن دا چی اللہ فرعون تا ایمان نصیب کردی و دیلم خود جنت تا رسولی وی لکد بی بیاسی ای پشانتے وی تالا بی مالا بنی نا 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 اسیه نا پریدم اسینا داغا ما شوم نی بے گورا دا خود ما غیق لر آغی ما سر بلوی شی ستا غیق کی بلو بے کئی ستا بچے بای نو سنگ بستا دشمن شی تانا بسنگ بات شی والی اغلط خبر پریواتا اغا موسا اللہ دا دشمن پا کور کلوے که او دا چا پینا غشتل چه چاب هم سینه تا چاو پینا غشتل اغا خور ور سرده خو پیجنی ازان خو نخی ورتا یاره وی زمونگ یو بن اسرائیلو که یو خضر پیدر خواگه دی کم ما شم چی سینه تا واچه اینو اغا سینه ار ما شم اخلی وی تبرشا راولا ور پسی دا چه لالا مورتا وی موری اغا ما شم خود فرعون کورتا ورسید از ما رور خود چا سینه نالی او جالی او توی چی ما و تستا علوی چی دا قصی یو خزه دا او پی خواگه پی دی ار ما شم چی سینه تا چی نو اغا پی خوری نو اس اللہ سکی کدا نی غتلوی چی خور زم نو شک بی پی کوچی ام دا دی بچی دی وی نا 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 پردی بچی ور توا چی رشم لو بولی چی دان لکلک کی پی دا فرعون کارندگان لالل او ور توی چی اغا خزه خو نرازی وی گورت سمر تنخواه چه غواری مونگ ورکو او را دیشی زمونگ پا دی محل که زمونگ دا ما شم و منتی دی پی باولا ورکی دا موسیٰ علیہ السلام ایمان نزدن شما که دلتا را کئی را دی که دلتا بیولا لوی کم تنخواه بم را کئی لوڑای بم را کئی او که دلتا دن را دی پردو محلونو تا نشمت لی بی بی آسی فیراون تا بیلتا بیولا لی گزن وی خواه وی لی گوار خپل بچه واپس غیگ لخده را وست خپل کور لے والا راوست تنخواہ والا بیل مقرر شو او پروٹوکول و تا بیل مقرر دے سیب دا موسیٰ علیہ السلام دا مور دیر لوی زد جی دا فرعون بچی لپیور کئی دا فرعون ما شم لپیور کئی خلق براتتے لو دیتا بھی دا مونگ سپار شکا دا فرعون خدیتا دا مونگ سپار شکا گورا اللہ پاک چی دی آدمان پختانا وی وی چی خدا بچ کئی نو سر والا دا کانی لان دے که خدای بے بچ گئی دا سی دا کنا شل دازا سالی لگی دے لی دے شل دازا او خدای بچ کر لی دے یو داز لگی دے لی دے عمل شوی دے شل دازا لگی دے لی دے بچ شوی دے یو داز لگی دے لی دے عمل شوی دے دا زلو مریض دے او ڈاکٹر ورطا وی بس تا پریشنم نکی گی ستا شوگر دے
ستا داسی بیماری چه ستا پریشن ام نکیگی اجام دی گردی پا بل توخیر آغلی دی اسپتال تم ندی رسید دی پلار دی سوتی دی نظام چلون که سوک دی اللہ دی جن دا مرد دا چا پلاس کی دی دا اللہ پلاس کی دی او عزت او ذلت دا چا لاس کی دی ام دا رب العالمین پلاس کی دی اغا موسیٰ علیہ السلام خدای لوی که او اغا فرعون ظالم خدای حلاک که او سنگی حلاک که موسیٰ علیہ السلام خو خیر قصه اگده دا اغا طول قصه در تنمیم اغا لویشو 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 او بیا لال دا شعیب علیہ السلام علاقی تا دا اغا کار بدا سیو چی فرعون پی پویدر وستر ودا چی دا غالق معلومیگی اغا با کار دا سکاو چی فرعون پویدر خو خیارو چی دا غالق معلومیگی نو بار رو تی دی دو کسا پا جگر دی یو دا موسیٰ علیہ السلام قومی دی یو دا فرعون قومی دی نو اپی غٹ پندی تلالی دی دا موسیٰ علیہ السلام دی قومی تی ویدار اثر یو سر او دا فرعون قومی وطا وی ویدار خو نشم مولی دیکی موسیٰ علیہ السلام را گی اے موسیٰ راشدہ سری پا ما ظلم کئی اگو ویلکا ولی پی ظلم کئی دی دا اوڑی شی چی تی پی ظلم مکوا وی نه به پد خام خوړم موسی علیہ السلام بیچ بچو کو چې دا شی پیو نسی هغه موسی علیہ السلام سره ګرم شو ته هم د دل قومه بچ موسی علیہ السلام سوکو چات کا خو چې دې مرحله دې شاله ولا رو براو کنه نو لاندې را پری وتاو ساته وته خو د موسی علیہ السلام سوکو وزم پختو کې خلک ویل کا وی د بشیر جان لته نه د موسی علیہ السلام سوک ته وای چې سوکی ورکا بس سلی پس بکا پری و تو خرالید مل شو و سار اللہ خوب پتاو نلگی دا غرمو اور سوکونا یو موسیٰ علیہ السلام خبر دی اللہ خبر دی یو اغا سلی خبر دی و سار اللہ داغا الگ بلچا سر پا جگل دی بیا موسیٰ علیہ السلام پا لارا تیرے دا وی راشے کنا دا سلی پا ما ظلم کئی موسیٰ علیہ السلام تو تا خود خالاک کا پرو نم دی او سر جگل کولا او نن بل سر جگڑا شروع کرده ده اوز بل لابانده وجه نه خبر خوبیج بچاو چه خواه غالق پویشو چه غپرونم ده وجه لده اغلال باب پیران دربار تاوی سیبو ما غالق ده که نه اپرون چه کم سلی وجه لده ده وجه لده ما خوار سولی دل بس موسیٰ علیہ السلام تیو نیک سلی و پا مجلس کراغی ویخ پیو باسا وطن نزا ستا متعلق فیصله و شوا چه دی ملکو دو ما غالق معلومیگی نو موسیٰ علیہ السلام لل مدین تا پیادالا دیر مزل اوکر دیر مزل او چی مدین تا ورسید نستل استومان دی غریب او ال تا یو کوئی ری اکوی باندی خلق پل اوبر او باسی او سالوی سیراب کئی او دی یو غالی تا پریوتاو سر تا سادر یا تیگا کی خودا او اللہ تا لا سوچت کر رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدا از استا خیر تا محتاج ہے خیر با تنازل ہے او اللہ استا خیر تا محتاج ہے او واقعی چی دا ارچان دینا پورشی نو بیا بچا تا چگه وے اللہ تا بوئے او اللہ بیا پا بندہ میرا بانا زیم شکر دے چی دا اللہ شتا چی منگو تا چگه ہوا مظلوم باندے کردیرم ظلموشی مدی بچا تا چگه وے اللہ تا او رسول اللہ مبارک فرمائی حدیث کے رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی دا مظلوم دا آہنا او دا دا فریادنا دا خدا پا دربار کے ذر رسیدون کے شیبل نشتا داری ذر رسید او دا مظلوم آہ رسول اللہ مبارک فرمائے دیتا دا اسمان دروازی دیر ذر کلائیوی گی او دا آہ چی اللہ تا ارسی گی نو رب العالمین سوئی اے مظلومہ لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِين مدد بدیکوم لَكْ سَات پَس تینی خو مدد بدیکوم سمودہ پَس بَي مدد بدیکوم اللہ مدد تا اس گورا ظالم تم گورا مظلوم تم گورا چه خلق و سنگ اخپل گڑے چیلے و خان سیراب کلل نو یو گٹ تیگا بچے ابا گڑو کسانو چطولا او پکوی بے خودا نو اغی خلق و اغا تیگا واغشتاو دا کوئی دا پاسے کی خود لگے شانتے و بے بار پا حوس کے پری خودے
او دا دو جنا کینی دی اغی خپل گڑ چیلے منے کئی اخواتا نیرا پری دی او چی خلکو تیگا کی خواو دا او بلگی پاتے شوی نو موسیٰ علیہ السلام دا جنا کون تا پوسو کو ولو تاسو سو کئے یار دا مونگ یو بابا دی بودا دی سپینگری دا غلونیو رورم نشتا او مونگ با علا دا خپل گڑ چیلے سیراب کو چی دا خلک لال شی خلکو سر یوزے مونگ نورزو چه اگوی تیگا که خودا او بخو لگی پاتی شوی پس موسیٰ علیہ السلام ور پاسید او پا یوازی اگر تیگا اونی و اخویکلا پیغمبری طاقت تی او کم بورقا چه با لسو کسور استل پا یوازی گرگلی تو کورابی بستل او جینکول اگر گر چیلی سیراب کلی جینکی لالی او موسیٰ علیہ السلام بیا سرو لگاو او اللہ تا محتاجید چه خدای دا بسکو دیر لری بالا شپا با کم دیتی رو دا بسکیگی جنہ کہ لارے پلار تا وے تا شعیب علیہ السلام لونا وے بابا دا سی او لکھتے او بے کسب اسو کا معلوم ہے کہ اسی نشتا او جامیم دا سفر دی او بابا ڈیر مضبوط تکلا دے وی ور شے واس کے وقت نہ یہ وہ پسرا لا او ورتا وے اے مرگری زما پلار دے غواڑی ان ابی یدعوکا بابا میرے تا آواز کئی چی تا مولا کمی گڑی چیلے سیراب کرد آغی مزدوری در کئی بس دوی زر دیر آخدا ما خدا خدای دا پارا کردی دی خوچی سرا کئی زور بشو سڑی که نیک سڑی وی نو سب راہنو مایی باتی والم جنہ مخ که دو موسیٰ علیہ السلام ور پا سیرے نو موسیٰ علیہ السلام ور تا وی اگا جنہ تا وی اے خورا کیت رستو شا تا چی ما نمخ که نو دی ہوا سرستا دا پینسا علقی نو دا وجود دی ما تخ کاری نو تروس تو شا او ما لاواز را کوا چه خی طرف تتاو شا اگست طرف تتاو شا پا دی چلی شعیب علیہ السلام لو رسو شعیب علیہ السلام چه و تو قتل معلوماتی تیو کلل وی دقا چل شوی دی وی فکر ما کوا دا ظالمانو نخود بچ کلی دلتا دا فرعون بعد شی نچلی گی دقا غم خود ختم اجینه و توی بابا زن سرخو با مزدور نیسی کن نو دینه نیسی مزدور لدو سی پتا پکار دی یو طاقت اخو منگو لی دا خط مضبوط تی ابو رقد لسو پا یوازی رو باسی اگر تیگا پا یوازی پا کوئی کی خوانا یو امانتگری ولا شرط تی نو سلی امانتگرم دی پلار زماخ پوتا ندی کتل نو شعیب علیہ السلام متوی اے بچے که زما سرا دی سوخت تیر که نو یو لور بدر تا پا نکا کم اتا کالا را سرا تیر که اتا او که لس دی تیر کل نو دا بستا میرا بانی بی موسیٰ علیہ السلام دیر خدا لس کالی دا شعیب علیہ السلام سر تیر کل لس او شعیب علیہ السلام و تخبل لور پا نکاکلا او دیو توی موسیٰ علیہ السلام چوز خودیر وقت تر شوی زدم دخبل وطن تا مصر تا ال تا بس مور بوینو رور بوینم او کیلی شی ما سوک نپی جنی لس کال دیر مودا دا دا خدا بمزن سر بوزم وی خدا گڑی چیلے والا ورکر ویخان گڑی چیلے امدن سروالا او دا خدر امبوزا او دن نورشا یو چوکر آوال یو کونٹے چی پلارا گڑو چیلو تا پی پانے غرزے پانے سندے چی موسیٰ علیہ السلام لار چوکے راواغشتا شعیب علیہ السلام توی دا میرا آواغش وی دا کی دا بل راوالا اگر کی خوا دا بل راواغشتا چی سنگ شعیب علیہ السلام در آغی بیا آغا کونٹے بل راوالا اے کی خودا بل راواغشتا حالتا سلو پینزش پک کونٹے پرتیوی چی کمی لبے بلی لگوتے وڑا بیا با قلاس کے رات لا شعیب علیہ السلام تیزا بچی دا دی پا قسمت تا دا اغا کونٹے دا چی حضرت آدم علیہ السلام دا جنت نا لس سیزا دان سر روڑ یو پک داوا زد افستا نصیب کی دا زولا پلارا والا خودے بچی مورک موسیٰ علیہ السلام لا پا کوہی تور پا غالا کے اور رب العالمین ورطا پیغمبری مورکلا او چکلے دا خزی بچی کی گی شپا دا و تیار دا و زل زل دے نو دا غی وقت کے زنانت دا گرم و ضرورتی نو خزا و تاوی چی دا بسک و دا خو شپا دا نو مخامخ اورو لی دا نو موسیٰ علیہ السلام خزی تاوی ویزا وردم دے اور سر بخامخا سو کی اور بغیر دا انسان ننی نوزہ ورزم کسو کہ انسانی تالہ براولم استادہ دی معشوم دا کیدو خدمتو کی او کسا گرم سیزونے کی در تراولم نو خضا و توی دا سکارو کا
چې دې علاقه کې ماران ډېر زیات دي ګوري. نو یو خو سپلی په خپو کا او بل دا کونټه لاس کې والا. نو موسی علیه السلام یې ډېره ښه ده. نو چې څنګه لاړه نو هغه یو اونه وه او د هغې نه رڼا ختېدله. ظاهر کې داسې معلومېدله لکه چې اور یې خو اور نو. نو دې حیران دی چې خدای د ونې په سر اور بلېږي. نو شونټه را واغېشته او هغې ته نږدې کړه. نو چې نږدې کړه نو هغه اور ته اوچت شو. نو چې دې سنگ چونټه نږدې کوي نو ورته برخېږي. خدای دا سنگ چل دی. نو په دې سوچ کې دی چې د هغې نه ورته اواز وشو، اے موسی انی انا ربک فاخلع نعلیک، زه ستا رب یم اور نه یم. فاخلع نعلیک، پنه وباسه، انک بالوادی المقدس طوا. دا خو ډېره پاکه علاقه ده، پنه دې وباسه. نو دی وی الله کوم ځای اواز داسې راځي. د الله اواز یوازې په غوږ نه اورېدل کېږي، د الله اواز انسان په هر اندام اوري. د بنده د اواز په شان ته نه چې په غوږ اورېدل کېږي. نو دې سر تاوي راته وایي، اے نه انت یا رب، الله کوم ځای، الله کوم ځای. رب العالمین ورته دوه معجزې ورکړي او اډر یې ورکوي. زه فرعون لزه وي د هغې خو په ما بدل نه پورې دی. فکر مه کوه، هېڅ غږ مه کوه، هېڅ فکر مه کوه، زه له سرمردګرۍ مه کنه. کونټی به دي چې کلم تکلیف ته پیښېږي، دا غورځوه اجدها به ترې جوړېږي. او کاغذ نه بل دلیل غوښته، نو لاس ترخ کې منډه بار را وباسه، هغې نه به رڼاګانې خېږي. وي الله ما له ملګري په کار دی. وي زه ستا ورور هارون مې له ملګري کړ. چې موسی علیه السلام سنگ را ورسېد مصر ته، هارون علیه السلام الله خبر کړی و، ځکه هغه ته پیغمبري مېله وه، هغه استقبال ته ولاړ. ورور یې ځان سره کو نیک فرعون له ورغی. امت قصې وشوه چې کم خوب فرعون لیدلی و، نیغ په دربار ورغی او چا کې جرت نو چې ورته وی چې په دربار مرازه. دا خو د فرعون دربار دی. نیغ ورغی او فرعون ته مخامخ ودرېد. هغه یو قابل خواب و چې دا لږ څنګه راغی، کونټی ور سره دا څه کوي، چا کې جرت نو چې منع کړی وي، ته څنګه راغلی لکه. ورته وی زه موسی یم، ښه پېژنې مې چې تا سره مې کوم وخت تېر کړی دی. زه د خدای پیغمبر یم، دا مې ورور دی هارون، دا هم د خدای پیغمبر دی، او موږ راغلي یو. او بس ډېره ګناه دې وکړه، ډېر ظلم دې وکړه، اوس هم الله دې له مهلت درکړي، توبه وباسه. اوس هم الله دې معاف کوي، توبه وباسه. الله یو منه، موږ د خدای رسول منه. هغه چې خوا دې خوا کول، موسی علیه السلام ته الله وي دا کونټی وغورځوه. خو چې کونټی وغورځوه، د هغې نه وجدها خامار جوړ شو او فرعون غروال منډه کړې. زموږ بعضې کتابونه لیکي وي او یا دستونه وکړل، او څوک وایي شپږ شلې وکړل. نو مې دا دغه وخت کې چا شمېرلي و، او دستونه څوک د چا شماري؟ خو خیر، خلاصه دا ده چې دستونه پې ولګېدل، یاره پې راله، منډه ووهله، او موسی علیه السلام ته شي کنټرول کا، شي قابو کا. اوس که موږ پسې خوله راوچته کړه، خو غرق به هم کې دا پې الله یاره تېرول. موسی علیه السلام چې کونټې ته ګوتې کړې، هغې نه واپس همسا جوړه شوه. او ته ستا څه دلیل دی؟ وي دا دې ونه لید، بیا در پرېږدم. نه نه نه، خدای ته وګوره، بیا در پرېږدم، دې تخت کې در پرېږدم درته. موسی علیه السلام لاره وویست، لاس راوویست، هغې نه رڼا ختېده، خو د برګي مرض په شانتې ده، پوره رڼا یې کوله. څه وایي؟ وي ته خو جادوګر یې، جادوګر دله راغونډوم. که تا وګټله ته به په حق یې، که هغې وګټله موږ به په حقه یو. ډېره ښه. یعنی داسې په موسی علیه السلام دغه کونټه یاره تېره شوه چې نه هغه پولیس ته څه ویلی شو، نه فوج ته څه ویلی شو، غږ یې نه شو کولی. هر شي سره به ګزاره وکړي، خو چې چا سره کونټه وي او د هغې نه مار جوړېږي، والله که ورسره ګزاره وکړي. معمولي غوندې داسې یو جټکه ولې یو سه پله به منډه وایي. جادوګر یې راغونډ کړل، د اختر ورځ ده. جادوګرو لاول د موسی علیه السلام سره خپله خبره وکړه چې که موږ وکړلو څه بهیي، مینام به هم در کوم، تنخواه پیسې هم در کوم، او تاسو به ټول د قومي اسمبلۍ او د سینټ ممبران به یې، او د صوبایي اسمبلۍ ممبران به یې، غټ غټ ممبران به یې، دنه غټ غټ ممبران جوړوم. دا اوس چې کوم ستا د صوبې او د قومي ممبران دي، اوس بولي لګېدلې ده ښه. یو یو د صوبې اسمبلۍ ممبر په شپږ شپږ کروړه او په اته اته کروړه خرڅېږي. ګډان او چیلی دي، ګډان او چیلی چې څنګه خرڅېږي. افسوس افسوس، خپه کېږی ما.
من اغا خلق سملو تلي گلي دي اغا خلق چرن اغا لك دس حيوانانو پشان خرسيگي دا درون مشران دي زر افسوس كي كلا پروزما يو وي اغا غل دي بلوي دا بل غل دي نا پويگو چه ساس پاكي سوك دي سپریم کورٹ وي تغالي كوزيگا ابل غل دي كوزيگا هاي کورٹ وي ندان دي ابل غل دي دا درون مشران دي دخل کو لمن گوٹو نوار کو دا با دمون دا قوم مشران جوڑے گی نن بولی لگی دلی دا ام پی اگان بخر سے گی او اتو کرول روپو تا پرون ما تا چاوی چی اتو کرول روپو تا لمنبر قیمت رسے دا میں دا خوڑے لوے مضبوط تی دے دمرا قیمت خود بل چانیش تا دمرا پیسو بانے خر سے گی دا کم قوم منبر بخر سے گی ہاں دغه قوم به دغه سپیره له دغه خینزیر له اوټ ورکړي چې کم خینزیر تا نه اوټ واغېست او جمعات په جمعات او کوټه په کوټه وګرځېد او دی بیا خپل اوټ خرڅوي او ځان خرڅوي بهر کې دا پکې ځان نه مسله ده خو خبره مې دې پورې کوله دا سوال خو به د خدای نه کوو کنه چې خدایا ممکن خپله یاره پیدا کړي چې مونږ هر وخت تا نه یری او خدای زمونږ د دې وطن بشران هم هغه جوړ کړي چې د هغې په زړه کې ستا یری بس ستا یری پړکینی که نه او صرف زمونږ د خرڅولو دپاره ځینو خدای داسې مو مقررې بهر کې زما وروڼو جادوګر یې راغونډ کړل د اختر ورځ د میله د جادوګرو پړي راوړل او ساګانې راوړل په میدان یې وغورځول او دومره ماران ترې جوړ شو دومره ماران چې حضرت موسی علیه السلام باندې یاره راله او قرآن وی وجاءو بسحر عظیم ډېر لوی سحر یې جوړ کړ موسی علیه السلام یاره چې خدای پاکه دا خو په سوونو نه دي په زرګونو باران دي که د ما کونټیانې جوړي او دین جوړ کړل او دا خو ډېر الله یې مه یارېږم ورغورځوه کونټی خو چې موسی علیه السلام کوټی سنګ وغورځوله کونټی لګیا شوه او یو خولې په دا یو غاړه کې کړه او بله په دا بله غاړه کې کړه خو چې شلق یې ورکړه ټول یې راغونډ کړل او خوند یې هم پې ونه وه غونډه یې تېر کړل او کونټی والا د موسی علیه السلام مر فرعون طرف ته ور روان شو او چې ورلل نو په هغه د ټیزونو باران چیلیسا چی قابوکا موسی وی نه نه دې پرې خدای ته وګوره ستا د هغه رب باندې قسمې چې ستا مشی قابوکا غر کې اس منے کیا نہ منے جادوگر پوئی شو مولا مولا پی جانی ناتخوان ناتخوان پی جانی جادوگر جادوگر پی جانی اگر پوئی جادوگر نہ دی ٹولو پیو جا بچا گلے آمنا برب موسیٰ و حارون زمان دا موسیٰ و دا حارون پر اب ایمان ٹول مسلمانان شو او فرعون سوے پریدم ام چھتا لاسو خپیدہ نہ پریکو خی لاسو گسا خپا او لخکاری رو ویستا موسیٰ علیہ السلام اللہ سر مشورو کا سوکم پیدا سوکا چیدہ چی سمر مسلمانان دیستا دا قوم او دا جادوگرم طول مسلمانان شو دا والا وزر تلار خیمزا اللہ و تلار خول دوی تلل او فرعون تا اطلاع ملو چی سلی خود نو تختی دل اگر لخشپگ لکا لخ کر دا فرعون ور پسیش موسیٰ علیہ السلام تا قوم وی چی دا پخ پلخ و خپ دیلار روانی وی ندارت اللہ خود لیدہ وی دا خوب دریاب ور گلیدہ اوز بس کو التا دریاب و دیخوا دا فرعون لخکار اوز با کیسا پا دیلارا ولی رالی موسیٰ علیہ السلام اللہ توی اللہ سوکم فلما ترا الفئتان قال انا لمدرکون قال کلا اللہ را اللہ دیکلو آگا دیرا و رسیدل اللہ وی نا اسم نشی کولی ورد پی دریاب دی تور نزدی چی چی نزدی شوی کونٹے والی یوسا کونٹے یولا دریاب کی خدا دولست داری جو لکلی هوا پکې وچلې د ځمکه مچه شوه او اړه روکه چې لومبۍ لار د پلانکي قوم دویمه د پلانکي درېمه د پلانکي چې ازدحام جوړ نه شي هر قوم په خپل اسانه لاړ شي موسی علیه السلام سره د قومه پورې وت او فرعون چې څنګه راغې نو د خپل قوم ته وي وی وم لیدل دومره زما روب دی چې هلته مو دریاب راته وشلېده خو چې رانږدې شو که نه نو بیا پې یاره ټرتار پې ولګېد ټرتا یرا سینا چه وردن نشو چه تغرق نشو رسول اللہ مبارک فرمائی وی جبریل علیہ السلام رتوی چه اس پہ اخوا دی اخوا کول اس پہ میں ولد قیزین اونی ولو کلس پہ ورک ورادن نمکلا او طول قوم ور پسی پاغلار ورادن نشو
او چې سنگ د دریاب دی میانسته شو موسی علیه السلام اوته وی بیا ولا کونټه اوسه چې کونټه یوړه دریاب په او جنگید شپږ لکه فوج فرعون ټول خدای غرق کړل تباش. رسول الله مبارک فرمایي بخاري کې حدیث ته چې جبريل علیه السلام راته وی چې اے د الله رسوله ارمان کاغه وخت دی لیدلې وی ما د دریاب د ویخ نه توره خټه راوویسته او د فرعون په دا خوله کې مې منډله په دا خوله کې زما رونو د ظالم انجام تاسو ولید شپږ لکه بعضې علما له ډېر یاد دی شپږو لکو ظالمانو فوج پولیس سره خدای په دریاب غرق که او موسی علیه السلام سره د بني اسرائیلو الله حفاظت وکړه او بیا په کم میدان ته چې موسی علیه السلام لاړ هلته لمن او سلوه راځي ترنجبین راځي سیسه ملزان راځي هغه خوري او د اوریځې سوری پې د پاسه ګرځي او د موسی علیه السلام د معجزې د اوبو نه فایده اخلي هغه اوبه څکي هغه مصر هغه باغونه هغه کورونه هغه کلي هغه سره هغه سپین ټول خدای موسی علیه السلام او بني اسرائیلو له ورکړل او فرعون د هغه قوم خدای هلاک او تباه کړ. دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله ظالم له موقع ورکوي خو چې کله ونیسي نو بیا نه پرېږدي. او دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اتقوا الظلمه اے بندگانو د ظلم نه ځان وساته فان الظلم ظلمات یوم القیامه دا به د قیامت پر ورځ باندې تیاری وي تیاری بهر کې دې کې سبا دې خبرې پاتې شوې که موقع انشاءالله آینده جمعه بم پې وپوټې لږ غوندې خبرې وکړو خو صرف دومره خبره تاسو په مخکې ږدم چې د ظلم نه به ځان ساتو مخلوق خدا باندې ظلم به نه کوو او د خدای نه به دا یو سوال کوه چې الله ممو ظالمان که ممو مظلومان که ظالم شوی بیا تبعی ده که مظلوم شوی نو بیا تبعی ده دا سوال نبی علیه السلام هم غوښتی دی دا به مونږ هم غواړو او د ظلم په مقصد مې پوه کړی څه ته وایي چې کم اندام کم سیز الله کم څله پیدا کړی دی هغې کې به استعمالی د هغې نه علاوه که د بل سیز کې استعمال کوه دې ته ظلم ویلی کیږي نو نور به انشاءالله آینده جمعه کې که الله مو ښه راکړه بیان به وکړو رب العالمینه ته مو د ظلم نه وساتي خدای ممو ظالمان کې ممو مظلومان کې الله ته مو د مخلوق د شر نه وساتي او مخلوق زمونږ د شر نه وساتي الله مو د بیمارو نه وساتي خدای که څوک بیماران دي ته ولا شفا ورکي الله روغ صحتونه ولا ورکي او چې کم مردگان دي الله ته مغفرت نصیب کړي.